بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو پروگرام د خیر خبر سره د پروگرام هوست محمد طیب تاسو خدمت کې حاضر دی استاد خدمت کې ډېر ډېر سلامونه ګران حاضرینو خپل پروگرام شروع کوو خو هغه نمخ کې یو اعلان وکوم څنګه چې تاسو لبا پته لګیدلی چې په پاکستان د لاهور خار کې تاتا سے مزار سره خودکش حملې شوی دی او هغه کې ډېر کسان شهیدان شو او اخیری اطلاعاتو پورې تقریبا سلویخ کسان شهیدان شوي دي نو هغې لړکې مونږ د دماکو ډېر مزمت کوو د نور ټي وي دا اړخه او چې کوم زموږ نن په خیر خبره کې ټول کسان میلمانه ناست دي هغوی دا اړخه د دماکو مونږ مزمت کوو او دعا کوو چې الله تعالی دې چې کوم خاندانونو کې دا مړي یا شهیدان شوي دي هغوی له دې صبر ورکړي او په دې لړکې به مونږ نن خبرې هم کوو د حالاتو مناسبت سره هغې سره سره ګرانو کتونکو نن زموږ مشر میلمانه د جرمني نه راغلي او څه یو کې مختلف ښارونو نه او دا میلمانه مشران دي د پښتون سوشل ډیموکراټیک پارټۍ او د دوی یو غونډم کېدونکی ده په دې سنډې په ورځ او هغې لړکې به مونږ هغې مشرانو سره خبرې کوو نن پروګرام کې او هغوی تعارف به هم زه تاسو سره لږ ساعت کې وکړم نو ټولو کې مخکې زه به تعارف وکړم خپل چې نن کوم کسان زمونږ پهلنی پینل کې ناست دي او بیا به وقفو نه پس مونږ سره نور میلمانه هم کینی په بل پینل کې نو زه به پهله د دوی تعارف وکړم نو ټولو کې مخکې مونږ سره ناست دي پیرزاده محمد طیب الرحمن قادری صاحب چیرمین قادریا ٹرسٹ پیر صاحب ستاسو ډیره شکریہ مونږ سره تشریف راوړل هغې سره زمونږ د جرمنی نه راغلی یو مشر محمد شیرین گردیوال صاحب چې نن زموږ پروګرام کې په دعوت خصوصي دعوت باندې تشریف راوړی دی او دوی د مشر مرستیال دی د پښتون سوشل ډیموکراټیک پارټۍ گردیوال صاحب ستاسو هم ډیره ډیره مننه هغې سره زمونږ یو بل مشر میلما چې هډرز فیلډ نه دوی تشریف راوړی دی محمد ایوب شینواری صاحب تاسو هم د پی ایس ٹی پی د ایگزیکټیو کونسل ممبر یې او ستاسو هم ډیره شکریہ ایوب صاحب او هغې سره مونږ سره بل میلما اکرام الله خان صاحب ناست دي دوی هم هډرز فیلډ نه تشریف راوړی دی او ستاسو اکرام صاحب ستاسو ډیره شکریہ تاسو زموږ پروګرام کې راغی او دوی سینئر وایس پریزیډنټ دی د یو کے په سطح باندې د پښتون سوشل ډیموکراټیک پارټۍ او هغې سره زمونږ یو بل میلما چې د پښتون سوشل ډیموکراټیک پارټۍ یو مشر میلما او یو ایکټیو ممبر دی او دوی شاعر هم دي نسیم ستوری صاحب نسیم صاحب ستاسو هم ډیره شکریہ حاضرینو خپل پروګرام شروع کوو او څنګه چې ما وویل نن د دماکو سلسله کې زه پیر صاحب ته هم دا پوښتنه کوم چې د هغې سلسله کې نن زموږ پروګرام آغاز وشي او هغې سره سره خپل درس به هم پیر صاحب مونږ له راکوي پیر صاحب ته احمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سامت نجا يوزل بیاستا سره دی د خیر پروگرام کې زه حاضر متا سره او ټول نمخ کې څنګه چې تاسو شروع کې دا خبره وکړه کې داتا گنج بخش علي حجويري رحمت الله تعالی علیه کم دے خدای یو ولی کامل او هغه مزار منه نن درې خودکش حمله وشلې او نن زیارت رز منه التکی او رشی خلق التکی راضی اور خلق خدای یادول لپاره دے هغه مرد کلندر په مزار منه راضی یا الله څنګه چې دا نیک کسو د دې په مابه منه مو منه رحم وکي رام کې تک آئے نو الته کې هغه معصوم خلق داسې خلق چې کوم مزل راغلو کوم خدای ذکر راغلو او داسې خلق بھی الته کې وو چې کوم غریبانان الته کې حاضری لپاره راغلو هغه نن تقریبا دا وخت پورې 35 کسان الته کې شهیدان شلل او تقریبا 115 کسان زخمیان دی مختلف ہاسپٹلس کی پراتے دی نمگا دد پرزور مذمت کو او دا یو مسلمان دا کار نشی کولے دا کار چ دے چا زڑ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مینئی اور چا زڑ کے اولیاء کرام مینئی اور کم خدای لا وقت اللہ شریک منی نو اغا دا کار نشی کولے کہ لاڑشی او زان بھی ختم کی
نو مونگا دا شاتنے اتوار پر ازی زمونگا کانفرنس ہو دو اگر کی مونگا دا خبر کردہ او دے نور ٹی وی من مونگا دا دیر زل دا خبر شیو دا کہ دا اسلام چے دے خودکش عملو پرزور مزمت کئی اور اسلام کے دا حرامی دی دا دے اسلام اجازت نہ راکی کہ یو کس اخپل زان بھی ختم کی او دا غشان دے اگر کس چے دے لارشی و نور معصوم خلق دا سے خلق چاہو نس ظلم چا منے کر دے اور نہ او کے دا سے خبر دا اور اگر غریبانان تو پتہ ہی نہیں چے زول او اجل اسلام نو لارشی زان بھی خراب کی اور اہول بھی زان سر شہید کی نو سمجھ کسان مرشل مونگا اہول پارے فاتحہ اور اہول سمجھ خاندانان دی اہو سر مونگا امدردی کو پا نور ٹی وی پا تھرو کہ خدای دے اہولا صبر جمیل راکی اور کمچ شہیدان شلل اہولا دے خدای جنت الفردوس کے اعلی مقام راکی اور چکم کسان دا سے کار کے خدای دے اہولا ہدایت راکی داتا سے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ما دا خبر اکڑی و اشاہ تزل کہ حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کم تقریباً نہ ملین کسانا کلمہ ویلی و اور اسلام راوڑو نو سو وقت داتا سے مزار تا غور رسیدو ملتان پا لارے نو آل تا کچھ اور رسیدو نو آغا حیرانو خلقو گری خی دی حیرانو سر من امامی دی ٹوپائی دی اور خلق آل تا کچھ مزنہ کی جماعتونا دی تا پوستو کو دا اسلام سنگر آغل دے نو ما دا شاعت ازل خبر کولا کہ سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علی اور سلطان مسعود رحمت اللہ تعالی علی اہو اغزم کا فتح کڑی وا گٹلی وا لیکن زڑنو منی حکومت چا کڑو یو انگریز لار نغی دا خبر اکڑا کہ دا زہران ما کہ لاہور پا زمک منی داتا سے پروتے اور انڈیا کے اجمیر زمک منی داتا سے یو خاص نگاہ چا چامن شو خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ پروتے وی دے کے مزار کے دے کے خور لاندے لیکن حکومت تے خلق زڑنو منی کئی ولے اسلام دا سے دے کہ دا پا توری پا زور پا ٹوپک پا زور پا دماکو پا زور دے کلاشن کو پا زور دا نی راغلے دا راغل دینے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقِ نَعْزِيم دا قرآن مجید کے رازی اے محبوبہ اے زمان کل نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا اخلاق چی دی دا ٹول نا لپاسا دی ستا اخلاق چی دیر عظیم دی نو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام پا توری پا زور نہیں راوڑے پا نیزے پا زور نہیں راوڑے تاسو دا غور ہوکا ہے حضرت خالد بن ولید رحمت اللہ تعالی علیہ رضی اللہ تعالی عن دلتا کہ انہوں گوری یو سفیر و سک سکر زین راغے امبیسٹر راغے نو آ کسان و سر نور بھی انہوں سکے دے زار پوڑائے ہوئے پویزن ہو سکے نو اگر زن سکو جد کرو انتا پوسکو دا تاسولے خیدے ویمونگا چی کل لار شو معاز منے اور التا نمگا غزانا یا جنگ نا واپس چی راشو نو زمگا مقصد اگر پورا نشی نو زمگا پاچا چی دے اگر مولا دا سے تکلیفون راکی دا سے ٹورچر مولا رسائی چی اگر مرگ نا مخی مولا دا زار واخلو اخرو نو خالد بن ولید وطوی رضی اللہ تعالیٰ عن دارار اے ماتا دے زار کے اثر نشتی اثر دے خدای کے دے خدای دے زار کے اثر اخی دے او طاقت راکولو والا خدای دے راکے چی واغستو اور آلتا کی اولستل بسم اللہ الرحمن الرحیم او زار واغستل نو زار اگر من اثر اونکو او دا غشان دے تا سو گو رہے دا اور کس سمجھ زیاد یو اثر دے لیکن خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ کم چا پیرو مرشدو حضرت عثمان رحمت اللہ تعالی علیہ آغے سا کسا کسان راگ لے اور کسان سوکو چا کم اور پوجا کئی اور عبادت کئی نو اگو تے دا اور کس نشی کولے دے اور کے سوزول و طاقت چا دے دا خدای خیر دے اور راش ہے یو علی کے دے غونی سو اور تا لار دن چلار واپس چرا گے بلکل سالم ہو نو وی دا اور کے طاقت نشتی ار طاقت چا دے دا خدای کے دے خدای دا طاقت را کئی دا اولیاء اللہ کے چکم طاقت تے دا خدای طاقت را کر دے